مصطفی نه متوا خدا راته چا کړي دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی مونږ خو کمیسونه راوړو سره د پېښور نه او اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې کله به هم راله مېلمانه د پېښور نه اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې کله به هم راله مېلمانه د پېښور نه او مور مې راته هسې په یو شلنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه ډېره مننه بندیانو دې په مونږ زندگی حرامه کړې او تا را باندې خدای خودکشي حرامه کړې بندیانو دې په مونږ زندگی حرامه کړې او تا را باندې خدای خودکشي حرامه کړې ضرور به نو خدای د بنګلو شلنګا ته ناست یو وایز را باندې نوره موسیقي حرامه کړې ضرور به نو خدای د بنګلو شلنګا ته ناست یو وایز را باندې نوره موسیقي حرامه کړې او یو خوا دې راته خدای د چا مخ خولې خولې کو او بل خوا دې د شرابو خوشبويي حرامه کړې یو خوا دې راته خدای د چا مخ خولې خولې کو بل خوا دې د شرابو خوشبويي حرامه کړې دا زړه به مې د ورځې چېرته زر ځایه بایللو خو ښه ده چې خدای دا جواري حرامه کړې دا زړه به مې د ورځې چېرته زر ځایه بایللو خو ښه ده چې خدای دا جواري حرامه کړې دغه څو شعرونه نو بیا بس دی ښه نیازه کړله سخته ګناه ده خودکشي خنه ده خو مال نور زندگی خنه ده سخت گناه ده خودکشي خنه ده خو مال نور زندگی خنه ده وای ز پوه یم خو سو کما وای ز منم مایوسی خنه ده وای ز پوه یم خو سو کما وای ز منم مایوسی خنه ده ما خو د ګوتونه نوکان ختم کړه مال خو نور تنهایی خنه ده ما خو د ګوتونه نوکان ختم کړه مال خو نور تنهایی خنه ده او نور خبره دی بلها خسته دي د تو خبره دی بیخي خنه نور خبره دی بلها خسته دي د تلو خبره دی بیخي خنه ده خدای استا بندگی زار او قربان خود بندیانو بندگی خنه ده خدای استا بندگی زار او قربان خود بندیانو بندگی خنه صفای خنه او کنه یار صفای نیمی مان دی خو جیب له دومره صفای خنه ده که جدایی د کرونا علاج دی خو ګوره مال جدایی خنه ده که جدایی د کرونا علاج دی خو ګوره مال جدایی خنه ده دغه ملګری پېښور جوړ شوي دي تراشه چې دا څه د پېښور نه دروړی درله نور نشم رانجه د پېښور نه او په زور جبر ونه شوي خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که کنه زه د پېښور نه او دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی مونږ خو کمیسونه راوړو سره د پېښور نه او اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې کله به هم راله مېلمانه د پېښور نه اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې کله به هم راله مېلمانه د پېښور نه او مور مې راته هسې په یو شلنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه ډېره مننه مصطفی نه متوا دغه څو شعرونه سید مختیار ته ډالۍ دي چې ګلاب هم لنګ را باندې ولګېده داسې یو رنګ را باندې ولګېده ګلاب هم لنګ را باندې ولګېده داسې یو رنګ را باندې ولګېده زه یو ښایست په چورلکونو کړم لکه د بنګ را باندې ولګېده زه یو ښایست په چورلکونو کړم لکه د بنګ را باندې ولګېدو د رباب ټنګ را باندې نه لګېدو د بنګلو شلنګ را باندې ولګېدو د رباب ټنګ را باندې نه لګېده د بنګلو شلنګ را باندې ولګېدو د تورو جنګ نه چې غازي راغلمه د سترګو جنګ را باندې ولګېدو د تورو جنګ نه چې غازي راغلمه د سترګو جنګ را باندې ولګېدو د غاښ خو څه چې د زړه درد مې ښه شو بوی د لونګ را باندې ولګېدو د غاښ خو څه چې د زړه درد مې ښه شو بوی د لونګ را باندې ولګېدو او جهانه اوس خو بر اعظم لالیا چې ستا قلنګ را باندې ولګېدو دغه باندې خو کتاب هم دی نو دا خو پکې اډورټایزمنټ پکار دی چې دا چې نن ښکل کړمه جانان په دواړو سترګو دا چې نن ښکل کړمه جانان په دواړو سترګو ځکه منمه احسان په دواړو سترګو ما ویل چې ستا شمه لیلا
ته به زما شي که نه راته یې وویل قربان په دواړو سترګو ما ویل چې ستا شم اشنا ته به زما شي که نه راته یې وویل قربان په دواړو سترګو ته څنګه لاندې که لیلا بنګړي دې نه ماتېږي ته څنګه لاندې که لیلا بنګړي دې نه ماتېږي به زه منم که نه تاوان په دواړو سترګو ته څنګه لاندې که لیلا بنګړي دې نه ماتېږي به زه منم که نه تاوان په دواړو سترګو چې محبت پکې روا دی مینه هم روا ده ما ته قبول دی دا ایمان په دواړو سترګو ګل دې په لویه لار کې راکو خو چې څه به کېږي رقیب کتل راته حیران په دواړو سترګو جانان دې راوستو ریباره د انعام قابلې جانان دې راوستو ریباره د انعام قابلې خو زه مننه یو جهان په دواړو سترګو مهرباني شکریه